چې ده کې به د پزې و نرمۍ ته ګورې، په ناسته کې به و ځیګر ته ګورې، د سلام په وخت کې به اوژو ته ګورې، څومره چې دې په وسه پوره وي ټوخی به بندوې، او د ارژمۍ په وخت کې هم باید د قدرت پر اندازه خوله پټه کې. وروڼو، دا د لمانځه یو څه مختصر احکام وه چې دغه ټوله ظاهري او جسمي عملونه یا کارونه وه چې په بدن یا په د باندني ماحول پورې یې تعلق درلودی او د لمانځه د ادا کولو دپاره ضروري وه. اوس یو بل مهم شی پاته دی چې هغه په زړه پورې تعلق لري، چې هغه په لمانځه کې خشوع او د زړه حضور دی. خشوع نه د لمانځه په شرطو او نه په رکنو کې ذکر سوی ده، ځکه دغه خشوع ستا او ستا د رب عز وجل په مابین کې رابطه ده. خشوع په زړه پورې تعلق لري. شرطونه او رکنونه ټول د لمانځه د ادا کولو دپاره فرض دي. نو که ته په دغه ټولو شرایطو او ارکانو، فرائضو او واجباتو، سننو او مستحباتو سره خپل لمونځ ادا کړې، هغه د لمانځه فرضیت ستا د غاړې څخه ساقط سو، فرض دې ادا کړه، مګر دغه لمونځ دې قبول سو که یا؟ والله اعلم. نو علماء کرام وایي خشوع د لمانځه د ادا کولو دپاره شرط نه ده، مګر د لمانځه د قبلېدلو دپاره شرط ده. لمونځ بې له خشوع او بې له حضور قلب څخه کېدلی سي، مګر دا چې قبلېږي که یا؟ والله اعلم. نو د لمانځه د قبلېدلو دپاره خشوع مهم او لازمي کار دی. اوس نو موږ خشوع او د زړه حضور څنګه حاصلولی سو؟ وروڼو، په لمانځه کې غفلت، پریشانه افکار او بې ځایه فکرونه دوه سببه لري، چې یو یې ظاهري سبب دی او بل یې باطني سبب دی. هغه شی چې په ظاهري ډول د حضور قلب مانع ګرځي، هغه په داسې ځای کې لمونځ کول دي چې هلته غالمغال وي، یو څه د لیدلو او یو څه د اورېدلو شیان موجود وي. نو په یقیني ډول زړه په هغه شیانو مشغوله کیږي چې دی یې ویني یا اوري، ځکه چې زړه د سترګو او غوږو تابع دی. د دغه قسم تشویش علاج دا دی چې په داسې ځای کې لمونځ ونه کړې چې هلته جذبوونکي شیان موجود وي، مثلا ټیپ یا رادیو چالانه وي او ته لمونځ کوې، مجلس کیږي او ته لمونځ کوې، او داسې نور کارونه. بلکې لمونځ باید په ګوښه او خلوت ځای، په داسې ځای کې وسي چې هلته د توجه اړوونکي او د نظر جذبوونکي شیان نه وي موجود، نو به دې سترګې او غوږونه د مشغولتیا څخه راوګرځي او زړه به دې و خپل رب عز وجل ته متوجه سي. د دغه مقصد د حاصلولو دپاره او د لمانځه د ادا کولو دپاره تر ټولو ښه ځای مسجد دی. او که مسجد نه وي، یعنی هغه ورونه چې په امریکا او اروپا کې ژوند کوي، نو په خپل کور کې باید د لمانځه دپاره یوه خالي خونه اختیار کړي چې هلته ژوږ او د توجه وړ شی نه وي موجود. که فرضاً یو څوک د مجلس په کوټه کې لمونځ کوي، نو هغه څوک قصداً خپل لمونځ خشوع او حضور قلب خرابوي. دوهم، د باطلو افکارو سبب باطني وي، یعنی د باندې څخه نه، بلکې په خپله د انسان په زړه کې پاشلي افکار او بې نتیجې فکرونه ورګرځي، خو پر خیالاتو غالبه کېدل او د هغو کنټرولول هم ډیر مشکل او سخت کار دی، ځکه هغه د انسان په اختیار کې نه وي. نو د هغو د دفعه کولو او لرې کولو دپاره دغه خبرې په یاد کې ولري. خیالات پر دوه قسمه دي، یو دا چې په یوه خاص کار دي زړه مشغوله وي، چې د هغه کار په سبب فکرونه درته پیدا کیږي. د دغسې فکر دپاره چاره دا ده چې اول د هغه کار څخه ځان فارغه که او بیا په مطمئن زړه لمونځ وکه. مګر ځینې داسې کارونه دي چې په لږ وخت او یوه ساعت کې سرته نه رسیږي، یا بې ځایه چرتونه او فکرونه دي پر زړه درګرځي چې تا د خپل رب عز وجل د یاد او ذکر څخه مشغولوي. د دغسې افکارو د لرې کولو دپاره ښه طریقه دا ده، په لمانځه کې چې کوم شی په خوله وایې، د هغه په معنا او مقصد پوهیدلو کوشش کوه او خپل زړه په هغه مشغوله وه چې اصلا
زموږ دغه اوسنی بحث هم د دغه مقصد د پاره لیکل سوی دی چې مسلمان ورونه په لمانځه کې د پریشانه افکارو څخه راوګرځي او د لمانځه په معنا او ترجمه مشغوله سي. که فرضاً بیا هم د یو چا د لمانځه ترجمه نه وي زده، هغه دې و خپلې خولې ته متوجه سي چې کوم شی مې ووایه او اوس څه شي وایم. مثلا الحمد لله رب العالمين موايا او واس وايم الرحمن الرحيم دغس دلمانزه تر پايا او اخره ورون ما عفي غوارم خبري مي ديري اجده کري اوس با دلمانزه پا ترجمه شروع وكم او ان شاء الله تعالى د ترجمه تر سنگ با د زنو احكام يو سن ور وزاحت هم ورسر كوو وبالله التوفيق. د مثال پر دول ز اوس د مابشن منز ادا كوم د ماپښین لمونځ څلور رکعاته فرض دی. اول مې د لمانځه شرطونه یعنی غسل یا اودس، د کالو پاکي، د بدن پاکي، د لمانځه د ځای پاکي، د عورت ستر، دا ټوله پر ځای کړه. مخ پر قبله ودرېدم، په زړه کې مې نیت وکړ چې د ماپښین څلور رکعاته فرض لمونځ ادا کوم، نو وایم الله اکبر، یعنی الله ډېر لوی دی. د دغه اول الله اکبر ویل فرض دی او د دغه تکبیر سره د لاسو پورته کول د نر د پاره تر غوږو او د ښځې د پاره تر اوږو سنت دی. بیا راسته لاس پر چپه لاس ایږدم او لاسونه تر نامه لاندې په داسې ډول سره نیسم چې د راسته لاس بټه او خمچه ګوته به د چپه لاس پر بند راګرځېدلی وي او دغه نورې درې ګوتې به پر چپه لاس اوږدې پرتې وي، چې دغه لاس نیول هم سنت دی. خو ښځه به لاسونه پر ځیګر نیسي او بیا وایم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. د سبحانك اللهم ویل سنت دی او کرار ویل کیږي، که امام وي که مقتدی، که لمونځ یوازې وي که په جماعت، په هر حالت کې کرار ویل کیږي او د لمانځه په اول رکعت کې ویل کیږي. نو ځکه دعاء استفتاح یعنی د لمانځه د شروع کېدلو دعا هم ورته ویل کیږي او ترجمه یا معنا یې داسې ده: سبحانک ته پاک یې، اللهم ای الله، وبحمدک او ستا حمد او ثنا صفت او تعریف بیانوم، وتبارک اسمک وتبارک اسمک او ستا په نامه کې یا ستا د نامه سره برکت سته. هر څونه چې د الله جل جلاله نوم یادوي اجر او ثوابونه درکول کیږي. وتعالى جدک او ستا شان او شوکت، مقام او عظمت ډیر لوړ دی. ولا اله غیرک او بیل تاسخه بل هیڅ اله یا معبود برحق نسته، بل داسې څوک نسته چې د هغه عبادت تی حق وي او هغه دې د دغه قابل وي چې عبادت یې وسي. چې پوره ترجمه یې داسې ده: ای الله، ته د عیب او شریکه څخه پاک یې، او زه ستا حمد بیانوم. ستا شان او شوکت، مقام او عظمت ډیر لوړ او لوی دی، او بې له تا څخه بل هیڅ معبود برحق یعنی د عبادت وړ او لایق نسته. اوس نو که په امام پسې ولاړ وې، پس د ثنا ویلو څخه تر رکوع پورې به پټه خوله سې، او که یوازې وې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم او بسم الله الرحمن الرحیم به ووایه، چې د دغه دوو ویل هم سنت دی او کرار ویل کیږي. چې ترجمه یې داسې ده: اعوذ ساتنه او پناه غواړم بالله په الله سره من الشیطان د شیطان څخه الرجیم چې ترټل سوی او شړل سوی دی، یعنی زه په الله جل جلاله سره د هغه ترټل سوی شیطان څخه پناه او ساتنه غواړم چې الله جل جلاله مې د هغه د وسوسو او غلط لارې څخه وساتي. او بیا نو بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله شروع کوم په نامه سره د الله، هغه الله چې الرحمن ډیر زیات مهربان دی، الرحیم رحم لرونکی دی. رحمن او رحیم دواړه د الله جل جلاله مبارک نومونه دي او دواړه د ډیرې مهربانۍ دپاره دي، مگر پر رحمان کی تر رحیم مبالغه زیاته ده، یعنی تر هر څه د مخه د الله جل جلاله په نامه او یادولو شروع کوم، هغه الله چې رحمان ډیر زیات مهربانه دی، رزق او